أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صدر اجلاس دی قومی وطن پارٹی دی صوبے وائس چیئرمین شمشیر خان اسٹیج پر موجود دی قومی وطن پارٹی دی ضلع عہدیداران دی پی کے 57 چیئرمین اور داغوی ٹولہ کابینہ دی قومی وطن پارٹی دی صوبائی کونسل ممبر میرامان خان او دل تکی دی 57 حلقے دی مختلف یونین کونسل اور راغلے دی پارٹی مشران او عزت مند او السلام علیکم زٹول کے اول خو 57 حلقے لا پدے مانی مبارکی ورکول غواړم چې مونږه خدا وی چې صرف د ملګرو میټینګ به راغواړو چې طریقې کار جوړ کړو چې د 2 تاریخ لپاره کم لاحې عمل به اختیارو خو دلته چې زه ووینم نو نن نه غټه جلسه جوړه شوې ده او دا د دې خبرې ثبوت دی دا دې طرف ته اشاره ده چې خلق چې دی هغه به په دې جلسې کې ډېر په ګڼ تعداد کې به شریک کېږي به او انشاءالله دا به یو تاریخي جلسه به وي. عزتمندو ما نه مخکې ملګرو خبرې وکړې که مونږ نظر واچو نو د دې حکومت 2.5 کاله تیر شو. په دې 2.5 کاله کې مونږ خو دا ونه لیدل چې دوی کوم یو خبرې باندې عمل کړي په خپل وعدې باندې عمل کړي. مونږ دا ونه لیدل چې دوی د دې قوم لپاره داسې اقدامات وجود کړي چې مونږ وویل چې د قوم په مشکلاتو کې کمې راوستلې دي. بلکې زه به دا ووایم چې د دوی د ناهیلۍ د وجې نه د قوم په مشکلاتو کې اضافه شوې ده کمی نه یې راغلې. نن که مونږ وګورو نو ګرانی یو تاریخي حد ته رسېدلې ده او داسې حد ته رسېدلې ده چې هر یو کس په خپل ځای باندې چې دی پریشانه دی چې یاره دا وخت به څنګه تېرو. پرون بله ورځ په اخبار کې یو سروې چاپ شوې وه او په هغې کې دا ویلي دي چې د ټول ملک چې سروې وشوه نو 92% خلکو دا ووی چې یاره مونږ د ګرانۍ د لاسه تنګ یو، مونږ د ګرانۍ د لاسه پریشان یو. بیا دغه شانتې دام سروې وشوه چې یاره د دې ګرانۍ ذمېوار څوک دی نو 55% خلکو دا ووی چې مرکزی حکومت چې دی هغه د دې ذمېوار دی او مونږ دا ګڼو چې عمران خان د لاسه چې دی دا ګرانۍ راغلې ده. نن که مونږ وګورو چې د کابینې اجلاس وي، وفاقي کابینې یا حکومتي څه پروګرام وي، نو په هغې کې خو داسې خوبونه مونږ ته خیالي کېږي چې دا ملک داسې ترقي کړې ده او داسې ځای ته رسېدلې ده چې مونږ نه په سوچ کې پرېوځو چې دا د کوم ځای خبرې کوي. چې بهر وګورو نو ورځ تر ورځه غریب چې دی هغه غریب کېږي لګیا دی او په مشکلاتو کې ګیریږي، بېروزګاریه کې اضافه کېږي لګیا ده. او چې د حکومت دنیا کې وګورو نو هر یو کس چې دی هغه ته نوکري ملو شوې ده، هغه په خپل خېټه باندې مړ شوی دی، د هغه ټول مسایل عمل شوي دي او دا ملک چې دی د دنیا ټوله کې ترقي پر عمل جوړ شوی دی. نن همدغه وجه ده چې دا پاکستان په تاریخ کې عمونه ضرور شو چې
چې یو قوت نه خلق دومره زر متنفر شو، دومره زر دی خپه شوي دي، دومره زر دی دا دغه شوي دي چې یاره دا تمه یې پاتې نه شو چې د حکومت چې دی د خلکو مسایل حل کولی شي. یو خواته د پی ټی آی هغه د فیسبوک او د سوشل میډیا دنیا ده، بل خواته حقیقت دی مونږ ورته دا ویل غواړو چې دلته کې راشئ دی غریبانانو سره دلته کې کینئ او دی حقیقت ته وګورئ. دوی نه تپوس وکړئ چې ګرمي کم درته ورسېده، اوړه کم ریت کې ملاوېږي، چینی کم ریت کې ملاوېږي، دوای په کم ریت کې ملاوېږي، دا تپوس دی غریبانانو نه وکړئ. هغه د نوې پاکستان وعدې خو پاتې شوې، د نوې نظام راوستلو وعدې پاتې شوې، د مدینې ریاست جوړولو خبرې ختمې شوې. اوس خو خلک دا وایي چې یار عمران خان مونږ پاران پرېږده، مونږ هغه زوړ پاکستان په کار دی، مونږ هغه مخکې حالات په کار دي، دا ستا دا حالات خو مونږ ته منظور نه دي. او چې دنه تپوس کوو نو تاسو خو اورېدلي دي که نه چې وایي چې یاره وایي ډبرانه نه یې اورېدلي مو کله چې تکلیفونه کوې دا خبره کوله. اوس ورته مونږ دا وایو چې د پی ډی ایم دا جلسې چې ګورې دې کې دا نکلو په تعداد کې دا خلک ګورې او همدغه یو آواز چې اوچتوي چې زه زه عمران زه، نو تم بیا ګبرانېږه مه ځکه چې دې قومه مو ستا فیصله کړې ده. انشاءالله په 2 تاریخ باندې د دې ګرانې خلاف هم روزو، د روډشنې خلاف هم روزو، او پښتون سره چې کوم زیاتی کېږي پښتنو په احساسې محرومۍ کې چې کوم اضافه شوې ده د هغې خلاف کوم روزو به، او دا به ورته ثابتوو چې کوم اوس فیصله کړې ده پښتنو، دا فیصله کړې ده چې مونږ نور د تحریک انصاف حکومت نه منو، مونږ نور عمران نه منو، مونږ دا جعلي حکومت نه منو. دا خلک چې دي دا زمونږ نور نمایندګي نه شي کولی. عزتمندو، پرون هم د یو تقریر کړې او دی ویلي چې یاره کرونا کې اضافه کېږي لګیا ده. زه دې دا تپوس کوم چې دې نه مخکې چې کوم کرونا تېزه وه هغه وخت کې تا دې قوم نه څه کړي وو، تا خو دا قوم یوازې پرېښو، تا خو هر څوک دې ته پرېښو چې خپل سر دی هر څوک دا دې بیماری ته ودرېږي. تا کوم هغه وخت کې توره کړې ده یا دې قوم نه پالې څه دغه کړي دي. مونږ نن د دنیا نور قومونو ته چې وګورو، نور ملکونو ته چې وګورو، نو هر چا چې دې دې ویکسین لپاره چې دې اوسی نه پیسې داخلې کړې دي، اوسی نه دا ویلي دي چې یاره زمونږ لا دومره لکه ویکسین په کار دي، زمونږ دومره لکه ویکسین په کار دي. مونږ خو دا ونه لیدل چې د پاکستان حکومت هم چا سره رابطه کړي چې یاره زمونږ ویکسین په کار دي، زمونږ خلکو چې دې بیمارۍ نه بچول لپاره دوی ته هم په کار دي چې دوای ملو شي. مونږ خو دا ونه لیدله. خو چې اوس د پی ډی ایم جلسې شروع شوې، تا ته دا پته ولګېده چې کوم ستا خلاف شوي دي، نو تا ته اوس کورونا رایاده شوه. حال خو دې دا دي چې تا به وایې چې زه سرکاري کارونه چې دی هغه به خپل ذاتي مفاداتو لپاره نه استعمالوم، د خپل اختلافونو لپاره به نه استعمالوم. او بله ورځ دې پخپله په انټرویو کې وویل چې د اوخي پلان د قبضه د ریکارډ لپاره چې دی ما د پنجاب سی سی پی بدل کړو، او ډېر په زور سره چې دی هغه ډی جی ته مې وویل هغه راله زما اوخي پلان چې دی هغه قبضه واغیستله. او شیم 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 مرد آباد مرد آباد. اوس پخپله ته د دې فیصله وکړه. دی وایي چې دا پی ډی ایم یا دا اپوزیشن ټول پاتې چې دي دا کرپټ دي. مونږ ته دا تپوس کوو چې دې قوم ته خو اوس دا واضح شوه، او خاص کر بیا د ګلګت بلتستان د الیکشن نه پس ته واضح شوه چې تا خو د قوم ووټ غلا کړی ده، تا خو ډاکا چولی ده د قوم په فیصلې باندې ډاکا چولی ده. نو مونږ درته دا وایو
چې هغه نور کرپشن سره خو بیا ګورو اول د قوم په فیصلې باندې چې چا ټاکا کړی دا اول حساب کتاب دا موږ هغه عمران خان سره او دې پیټي سره وکړو با انشاءالله دا تمنا رب چې دویشتم تاریخ باندې وا خپګن تعداد کې ورو ده دا وسابي ته چې دا چا صدا او دا خیبر پښتونخوا دا د قومي وطن پاټۍ ګرد دی او دا کوم طریقې سره چې شمولیتونه روان دي نو که تاسو وګورئ نو د هر چا سترګې د ملي رهبر جناب افتاب احمد خان شیرپو طرف ته او ستاسو طرف ته دي انشاءالله دا به په دغې ورځ باندې ثابتوم په خپل طاقت باندې ثابتوم او د هغې نه پسته د شمولیتونو یو سلسله وچلو کوم به او دا به ښیو چې د دې صوبې ټولو کې غټ قوت چې دی هغه قومي وطن پارټي دي هغه تاسو یې او انشاءالله د پښتون قائد ملي رهبر زنده باد ملي رهبر زنده باد سکندر یاد خان شیرپور زنده باد صرف دا خواست کوم چې په دویشتم تاریخ باندې د ټایم پابندي وکړو ځان به مخې ته رسوو به هر یو کس په ځان سره ټوپۍ جنډه وړو به اخري تقریر پورې به کینو به او دا به ثابتو چې قومي وطن پارټي چې ده هغه د ملي رهبر جناب افتاب احمد خان شیرپو په مشرۍ کې د دې صوبې ټولو کې لوی قوت دی ډېره مهرباني السلام علیکم وعلیکم السلام احمد خان شهور